اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. امید لرم چې ټول به سره روغ جوړ او صحتمند به وي. یو ځل بیا HTML ته ځو او په HTML کې به نن 5 نمبر درس کې موږ ټایټل باندې کار کوو او مارکیو باندې به کار کوو، لیبل باندې بټن به جوړو، ریډیو بټن به جوړو. په تیر شوي درس کې هم موږ په لیبل او مارکیو باندې کار کړی، خو دلته هم یو ځل بیا په مارکیو او په لیبل باندې هم ورسره کار کوو، بټن به جوړو او ټایټل د دوه نوي ټاپک چې دا به پکې انکلوډ کوو، شاملو هم. نو راځو یو ځل بیا نوټ پیډ ته او نوټ پیډ کې کار کوو. اول ټایټل باندې دلته HTML لیکل شوی، همدغه شانتې ټایټل موږ جوړو. نو ټایټل چې جوړو راځو اول کې څه ته دلته لیکم ټایټل، دا دلته ورکوم ټایټل ورکوم درویش HTML پروجیکټ. دا یو ټایټل ما جوړ کو او ټایټل کلوز بند شو او دلته زه سیو کوم او ګورم اوس چې دغه ټایټل جوړ شو او کنه. دلته درویش HTML پروجیکټ ټایټل شو. ها نو زما بیا څه کې کار کوم؟ مارکیو ته ځم. مارکیو کې اول کې یو ټیکس لیکم، صحیح ده. ټیکس لیکم هیډن 1 او په دې کې څه ورکم؟ همدغه ټیکس به کاپي کوم او دلته به څه کوم؟ پیسټ کوم او په دې باندې به کار وکړو. ها ګورو چې ټیکس رالی او کنه، صحیح شو، ټیکس رالی. اوس دې له حرکت ورکوم، حرکت چې ورکوم مارکیو. صحیح شو، څه شي موږ ته ډبل کوټیشن الټرنیټ او دلته ډبل کوټیشن ګورو، صحیح ده. خو تاسو مخکې مارکیو کې چې موږ کار کړی هغه به بهر وتو ده، د کوم ټیکس به چې موږ لیکو دا به د دې براوزر چې کوم موږ سره راسره د دې نه به بهر وتو، یعنی دلته به دا چې وګورئ نو دا واپس دې ځای کې لګیږي دې بارډر سره او دې بارډر سره، خو دې د هغه نه نه وځي بهر، د پیج نه وځي. ښه اوس راځو بل کار کوو موږ په څه کې؟ لیبل کې لیبل جوړوو. لیبل او لیبل کې څه باندې کار کوو؟ ایمیل لیکم، صحیح ده، ایمیل. او یو بل په دغه لیبل څه دپاره د خو انپوټ کې موږ لیکو څه شی ټایپ کوو ټیکس. یو بل لیبل د کومه دا کاپي کومه او هلته پیسټ کوم او په دې ځای کې بل کې موږ لیکو څه شی پاسورډ او دې ځای کې ټیکس کې پاسورډ لیکو. صحیح شو، ګورم چې راغلی دی کنه. صحیح شو، ایمیل او پاسورډ. خو تاسو خیال دی دا د درویش HTML پروجیکټ سره یو ځای په مارکیو کې یو ځای روان دی. زه وایم چې نه، درویش HTML دغه پروجیکټ دی حرکت کې وي، خو دا ایمیل او پاسورډ دی دا سټاپ وي، دا دې ودرېږي. نو دا سره جدا کوم، دې ځای ته راځم او دې ځای کې څه ورکوم؟ سټاپ یې کوم، دلته مارکیو او دا به سره جدا شي. صحیح شو. بل راځم بټن ته، په دې به انشاءالله پوه شوي وئ. راځم څنګه بټن جوړوو. نو دلته ګورم بټن څنګه جوړیږي. ښه کلوز کوم او بټن کې څه شی لیکم؟ ساین ان. دا بټن کې مونږه دا او څه شی کوم بټن کلوز کوم. ښه یو بل بټن هم جوړ، دا به سره کاپي کوم او دلته به پیسټ کوم او دې کې به ولیکم کینسل. دې بټن کینسل. دا ګورو اوس څنګه شو، جوړ شو او کنه. صحیح شو، بټن یې جوړ شي. دا بټن یې زه غواړم چې د دې نه جدا کم، لاندې راولم. نو دلته راځم. ښه
पासवर्ड دې ځای کې بریک کوم بی آر بریک او دا سره جدا کوم صحیح شو بریک شو اوس لاست او اخره کې به کار کوو په ریډو بټن کې ریډو بټن کې به څنګه کار کوو ښه دلته به ټول نه مخکې انپوټ ټایپ انپوټ باندې شي کو ټایپ وکړو صحیح شو او بیا به د هغې نه بعد څه وکړو از ایکول ټو ډبل کوټیشن به واخلو او ریډو صحیح شو بیا به ډبل کوټیشن به واخلو بیا به څه شي وکړو زه وایم نیم صحیح ده دلته به بیا کو جنډر به چې کو جی ان ډي آر شارټ کټ ها دلته به ډبل کوټیشن ضرور ماست او بیا به څه شي کوي دا به سټاپ کوي او دلته به څه شي کوي میل به وکړي همدغه ورته کافي کوي کافي واخلي او دلته لاندې څه شي کوي پیسټ کوي او دلته څه کوي دې ځای کې صرف فیمیل ولیکي صحیح شو او دا څه کوي ویره سیو کوي او دلته کوي دا دی راځي صحیح شو وایي چې نه دا هم سره جدا کومه دي نو دې ځای کې د ځای کې بټن دلته صرف بریک ولیکي بی آر او دې ځای کې سټاپ کې سیو کې دا به هم سره جدا شي بریک شي صحیح شو هلته تاسو اوس ورکولی شئ یعنې زه درته وایم درویش @ما چې هر څه ورکوئ ایمیل ورکولی شئ درویش @gmail.com صحیح شو او دلته ورکړئ پاسورډ او دلته ورکړئ ایمیل او ساین ان صحیح شو دغه څه شی شو یو سمپل پروجیکټ موږ جوړ کړو په کار هم په وکړو صحیح ده امید لرم چې د 5م نمبر درس باندې به پوه شوي وي د ټایټل څنګه جوړیږي او مارکیو څنګه الټرنیټ مارکیو باندې موږ کار وکړو همداسې موږ په لیبل باندې کار وکړو بټن هم جوړ کړل ریډو بټن هم جوړ کړل امید لرم چې په دې درس باندې به پوه شوي او انشاءالله په 5م نمبر درس کې به نور کار په HTML کې کوو